یقینا زمونږ لپاره ډېر د خوشحالۍ مقام دی زمونږ څومره ملګري چې دلته ناستې دي هغه که د شبقدر عام ولس دی او که زمونږ سیاسي ملګري رونه دي نو زمونږ د ټولو دا خواهش وو چې یاره مونږ داسې یو پلیټ فارم مونږ ته میلاو شو مونږ یې جوړ کړو او مونږ پکې د شبقدر د عوامو خدمت وکړو که سیاسي خلک منډې ترډې وهي نو هغه دې دپاره وکړي چې مونږ د شبقدر د خپلې علاقې خدمت وکړو او عام ولس هم دا غواړي چې یاره که مونږ څوک مخکې کړي چې زمونږ خدمت وکړي خو دا نه غونډه چې کوم ده دا غیر سیاسي یو پروګرام دی غیر سیاسي یو غونډه ده دا خیل څنګه رالی او دا څنګه جوړ شو دا د زمونږ په شبقدر کې یو شپږ کسان ملګري دي د واټسایپ د ګروپ نه دا خبره شروع شوله هغې کې ډاکټر زبیر خبره وکړله خو زه به د هغه ملګرو نوم واخلم چې په هغې کې نوید مومن دی شوکت مومن دی پکې شاهد خان کتوزای دی پکې توفیق احمدزاده ګونډه فهیم احمدزاده دا نور داسې ملګري که زه کوم نومونه واخلم اخلمه ملک پکرالله او داسې نور ګڼ ملګري د هغې یو سوچ را پیدا شو دغه سوچ ته نن موږ عملي شکل ورکړو که مونږ او تاسو وګورو نو مونږ چې کله نه په خبر باندې پوه شوي نو په تحصیل شبقدر کې دغه یو مسله ده د بجلی او کلم چې مونږ ورغلي نو مونږ ته دا ویلي دي چې یاره د شبقدر د عوام چې کوم دي دا غلا کوي او د شبقدر عوام بل نه ورکوي چې د شبقدر عوام بل نه ورکوي او د شبقدر عوام غلا کوي نو ته د شبقدر تحصیل چې کوم ګاډ کې ته ګرځې تا ته سرکار درکړی دی دا د شبقدر د عوام د پیسو دغه ټیکس ګاډ دی ته پکې راځي دلته افسری کې بل خبره ده چې زمونږ دا شبقدر عوام که غله وی نو مونږ چې دا کومه سپلی مونږ ته راروانه ده نو دا بیا مونږ نه بالا چې کوم ستا حکام دي هغې به رانه بنده کړې وې ون پوینټ اجنډا ده په یو سړي باندې به خبره کوو په یو اداره باندې به خبره کوو چې هغه واده ده او هغه اکسین دی هغه درته راغلی که زه ورځم نو ما ته د شبقدر د عوامو غیبت کوي که زما بل ملګری ورځي هغه ته د عوامو غیبت کوي د 25 دیهاتو باندې مونږ خاموشي اختیار کړې وه نو نن چې کوم دی و د خپل کلي شیر مه وژنه د خپل کلي شیر مه وژنه مونږ چې کوم دی په 25 دیهاتو باندې خاموشي اختیار کړې وه د هغې نه بجلی کټ کړې وه مونږ پکې داسې هلې ځلې به کولې خو هغې لپاره مونږ څه عملي قدم نه و اوچت کړی نن همغه د 25 دیهاتو سیستم مونږ سره هم شروع کړو هغه ته په شبقدر کې ټول خلک مړه ښکاري ژوندي خلک ورته نه ښکاري چې دا ټول خلک مړه وي او راشه بس زما چې څه خوښه هغه به کومه زمونږ استاذ خو بهر ته روزو او بار ګرځو ورې زمونږ نیم آبادي چې کوم دی دا په کورونو کې ناست دی چې هغه زمونږ خویندې میندې دي هغه بوډاګان دي هغه زمونږ بچي دي چې یو بجلی نه وي نو زمونږ په دې شبقدر بازار کې ولاړ وي زمونږ کاروبار هم تس نه شي زمونږ کور کې زمونږ کوم ماشومان دي هغې ته د سټډي مسلې دا خو اوس جمعې دی زه بدل وایم خو ماشومان خو به خپل خو مور کوي که نه کتاب به ګوري نو زما ماشومانو تعلیم محرومه ساتي بل یخني دا جمعې دی داسې بوډاګان داسې ماشومان چې هغې ته نه بډای زور صورت وي سینې خرابې دي نو مونږ ته بجلی نه شته چې څوک خپل مریض ته نبولای زور ولګوي او هغه ته څوک د هغه د صحت خیال وساتي نو دا اکسیجن زمونږ د صحت هم دشمن دی دا زمونږ د تعلیم هم دشمن دی او دا زمونږ د امن و امان هم دشمن دی دا مونږ سره ذاتیات راغستي او دا مونږ سره ذاتیات کوي زمونږ دا راغونډه نن زه دلته یو مشوره ورکوم یو زما یو خپل دغه دی کېدی شي ما سره په ملګري اتفاق وکړي چې یاره مونږ به د دې نه وروسته یو در نه کوو یو احتجاج به کوو چې هغه به نه ختمېدونکی تر څو پورې چې دا اکسیجن دی دننه نیتلی او د شبقدر عوامو ته بجلی نه وي میلاو شوي که چېرته داسې نه وي نو زمونږ دې حکومت ته سلام دی خپلې ستنې دې هم ټولې کړي خپل تاورونه دې هم ټول کړي او به دا خپله بجلی دې غونډه کړي زمونږ نه دې دا کارخانې دلته شروع دي د کارخانو والا ټول زمونږ وروڼه زمونږ پکې خپله روزګار کاروبار دی نو زمونږ دا خواسته چې د کارخانې هم رانه لرې کا ته زما د شبقدر نه د کروڑونو روپو بل هم اوچتې او بیا چې کوم دی د شبقدر عوام تا له بل هم درکوي او هغې ته هغه بجلی نه میلاویږي نو د دې مطلب دا دی چې ته حالات خرابوونکی سړی ته حالات خرابې زه انتظامیو په نوټس کې دا یو خبره راولم که چېرته د دې اکسیجن خلاف دا خلک احتجاج باندې راووتل او دې کې هر قسم نقصان تاوان وشو د دې ذمهوار به صرف او صرف اکسیجن وي د دې ذمهوار به صرف او صرف ایس ډي او وي
نو ته ته چې کوم دی تا ته دلته خلکو زمونږ ملګري ناست هغې تا ته میټرې ولګوړې کیبل دی ورته ولګوه د هغې په کیبل کښې نه بجلی شته ورنه د هغه په هغه میټر کښې بجلی شته دی هغه چې دی هغه هم تایو ضلالت سره مخ کړل هغه خلک دې په هر قسم تا ذلیل کړل. نو زه خبره مختصر کوم مونږ تا نور دې خبرو ته نه پرېږدو چې ته د شبقدر خلکو سره زیاتی وکړې او ته د شبقدر عوامو باندې ظلم وکړې او ته دا ذلیله کړې. انشاءالله چې ته خپله قبله درست نه کړې او دا کوم ملګري دلته نن ناست دي دا کوم خلک راټول شوي انشاءالله کېرندا بیا د دغه ګریډ مخې ته او ستا د دفتر مخې ته ناست دي. دا تا ته مونږ یو وارنینګ درکړو د میډیا په وساطت باندې چې د دې نه پس به بیا زمونږ ته بل شکل سیکې او ته به زمونږ بل شکل وینې چې تا سره مونږ یو قسم کمپرومایز هم نن نه کوو. تا خو نن د کورسای په نشه کې دلته ناست دی د شبقدر عوامو سره د یو ظلم او بربریت شروع کړی دی. خو دا یو خبره واوره بیا هم دې د هغو ملګرو ته دا خبره کومه چې هر څومره نقصان وشو د هغې ذمهوار به دی دا سړی وي دا کوم چې دلته راغلی او دلته کوم ناست دی د واردۍ والا دا ټول ملګري خبر دي د غلاګانو چل چې کوم دی خلکو ته تاسو ورښایې. تا چې کیبل ولګو په کیبل کې غلا چا وکړله یا په کیبل کې غلا څوک کوي؟ زما شبقدر عوامو نه د غلا چل نه ورځي. کیبل نه هغه غلا نه شي کولی میټر تا په ستنه کې لګولې هغې نه غلا نه شي کولی چونکې غلا هلته په خپله باندې کې بل ته د شبقدر د عوامو نه بل غواړي. داسې ادارې او داسې محکمې ستا په دې شبقدر کې شته دی چې په هغه باندې ستا کورونه ربونه روپۍ دي تا اوسه پورې د چانم نه دې تکونډه کټ کړه. او زه پولیسو ورته یو خبره کوم چې تا سره د اف آی آر کوم په ډیسپی چې ناست دی یا کوم دغه ناست دی تا ته د اف آی آر اختیار نشته دی. مونږ دوی ته هم دغه یو درخواست کوو چې درځي نو دوی ته وایي چې یاره دغه اختیار ده دغه ما سره نشته دی لحاظه برنقه د شبقدر په عوامو باندې تاسو هم اف آی آر مه کوئ ملګري.